راځو بسم الله الرحمن الرحیم وینډوز سی پریسو سیټینګ او په سیټینګ کې دغه نوټیفیکیشن اپلا درته پرېږدم سیدي دغه نوټیفیکیشن دغه صحیح ته ویل کېږي ابرز په تاسو کې یو سوال وکړي ډېر دغه شیطان هم دی وایي دغه پات سمال وروسته بیا وایي نو نن هغه ځای ته رالو دې ځای ته راځو سیټینګ ته په سیټینګ کې دلته موږ څه لرو نوټیفیکیشن لرو دغه صحیح ته خپله نوټیفیکیشن ایریا ویل کېږي دغه ځای ته چې دغه ځای کې عموما موږ هغه کمانډونه یږدو چې موږ ورسره مخ یو سیدي چې دغه ته کویک لانچ هم ویل کېږي چې موږ تاسې خپل ورزده کوو چې عموما په دې کې موږ تاسو ته یو ژبه راته ښیي چې کومه ژبه ده چې مثلا دا اوس انګلیش ده نو چې پښتو ته واړو سیدي په پښتو خط لیکل کېږي یا انګلیش سره ته واړو دغه ته چې ویل کېږي انټرنیټ ویل کېږي یا ناټ کنیکټډ که چیرې انټرنیټ موجود دلته دغه نښه چې ورکړې دا د وای فای نښه ده سیدي دا معنا لري چې وای فای ستا که نشته وای فای یعنې بغیر د انټرنیټ څخه بغیر د لین څخه انټرنیټ موجود وي که یا پر ده کلیک وکړئ دلته تاسو ته ښیي که چیرې تاسو وای فای کنیکټوئ مازې پر ده باندې کلیک وکړئ هغه پخپله په اتوما ډول کنیکټېږي که چیرې پاسورډ ودی هغه پاسورډ به ورته ولیکئ ګور اوس تاسو پاسورډ غواړئ دا پاسورډ ته د ځان ورته ولیکئ دی نه قبلي ګور وایي دا غلط دی ځینې مثلا تاسو د ټلیفون وای فای علاقې هم یې کنیکټ کولی سئ ابرز عبدالله علاقې خپل کمپیوټر ته کنیکټ کړي دا د کمپیوټر بیټرۍ درته ښیي چې اوس په چارج کې به ستا دی که یا نو زه یې درته وایي په چارج کې به ستا دی 4.5% دغه پکښې کې دی چارج پلاګ ان دا معنا چې انټرنیټ ته به ستا دی او ببخښه انټرنیټ نه بیټرۍ ته چارجر به ستا دی او چارجینګ چارجېږي همیشه باید تاسو د کمپیوټر بیټرۍ باید د 0% کمه نه سي د 0% به بیټرۍ نه ورکموئ او دا خپله سول پیسي ایشو که ستا کمپیوټر ځینې وخت مشکل ولري نو هغه میسج دلته تا ته یو میسج درکوي چې ستا په کمپیوټر کې دغه مشکل شته نو هغه دلته درته لیکلي چې عموما دغه میسج ستا لپاره د ډرایورو دپاره وي چې ډرایورونه ډاونلوډ کړه یا د انټرنیټ د سکیورټي دپاره وي چې انټرنیټ سکیورټي وټاکه او یا هم د انټي وایرس څخه وي نو اوس تا ته یو میسج درکړی دی چې هغه میسج یې څه دي تا ته یې وایي ډرایورونه را ډاونلوډ کړه او انسټال یې کړه دا چې څه ډول ډاونلوډېږي وروسته به بیا ورته راسو دې موضوع پکه نو دغه ته نوټیفیکیشن ویل کېږي اواز یې په زور ورقرار کړه د کمپیوټر ده نو اوس که غواړم چې زه دغه سیټینګ یې وټاکم چې دغه مه راته ښکاره کوم نو دلته یې وایي هایټ فار 8 hours دغه د 8 ساعتو دپاره راته پټ کړه دغه یې که نه د 8 ساعتو دپاره ته پټ کړه 8 ساعته بعد بېرته درته ښکاره شي چې هایټ فار 3 hours ایچ سالنت دی یعنې د 3 ساعتو دپاره ته پټ کړه او که درته ویل چې هایټ پر 1 hour د 1 ساعت دپاره بیا درته پټ کړه 1 ساعت بعد بیا درته ښکاره شي او دلته موږ پاور لرو کله چې موږ تاسو کمپیوټر موډ کوو یا لګوو نو دلته لومړی موږ ته سلیپ لرو هایبرنیټ لرو شټډاون لرو ریسټارټ لرو که چیرې تا په ریسټارټ باندې کلیک وکړي دا ریسټارټ دا معنا چې کمپیوټر یې پلا موډ کېږي بېرته خپله په اتوما ډول درته لګېږي سیدي نو موږ د ریسټارټ څخه استفاده کوو دا ریسټارټ څخه په هغه وخت کې استفاده کېږي ځینې وخت چې ته کمپیوټر ته یو سافټویر ور انسټال کړې باید خپل کمپیوټر یې پلا ریسټارټ کو چا تغیر پکښې کې راسي یا مثلا تا یو پروګرام د خپل کمپیوټر څخه ډیلیټ کړي باید یې پلا کمپیوټر ریسټارټ کو چا تغیر راسي یا ځینې وخت ستاسو کمپیوټر کار نه درکوي بندېږي بند کېږي نو کمپیوټر یې پلا ریسټارټ کړئ بېرته سره درته لګېږي سم خپله کار درته کوي او که چیرې تاسو شټډاون کوئ شټډاون دا نه چې دا کمپیوټر پر مخ راته بند کړه کمپیوټر به درته مړ سي بیا به په پاور بټن سره لګولی سي یعنې کمپیوټر موډ کېږي دلته به د پاور بټن ووایي بیا خپل کمپیوټر درته لګېږي یو هایبرنیټ دی او بل سلیپ دی دا دوه ډېر مهم دي د هایبرنیټ او سلیپ څه کار کوي وایي د پی سي stays on but use la power application stay open که چیرې تاسو پر سلیپ باندې کلیک وکړئ هر پروګرام چې تا را خلاص کړی هغه به پر هغه ځای درته پاتې چارج به د کمپیوټر لږ چارج مصرفېږي یعنې د ده فن او هارډ ډیسک درته باندې یعنې فن دا بدبکي نه د فشار چې په کمپیوټر کې ځینې وخت دغه د ده بدبکه ده د پروسر سره چې دا درته سرخي دا د دغه فشار دی نو دی که چیرې ته سلیپ باندې کلیک وکړې هر پروګرام چې تا را خلاص کړی مثلا زه دا پروګرامونه را خلاصوم دا پروګرام را خلاصوم دا پروګرام را خلاصوم دا هر شی ته را خلاص کړئ که چیرې تا پر سلیپ باندې کلیک وکړئ که چې پر سلیپ باندې کلیک وکړئ اوس نو دلته سلیپ دا معنا لري چې کمپیوټر دغه پروګرامونه چې تا را خلاص کړي دا به خلاص کمپیوټر به نور درته باندې کله چې تا پاور بټن وایي بېرته به دا پروګرامونه د دغه ځای څخه درته را خلاص او بل دلته هایبرنیټ لرو هایبرنیټ هم عینې دغه کار درته کوي د سلیپ سره هېڅ فرق نشته دی هم پروګرام چې را خلاص کړی چې کمپیوټر هایبرنیټ کوي بېرته دغه رقم یوازینی فرق یې دغه دی چې سلیپ چارج مصرفوي لږ چارج مصرفوي خو هایبرنیټ چارج نه مصرفوي
ځینې وخت مثلا تا یو سی ډي ته کاپي کوې د سی ډي نیمه یې کاپي سوله نیمه یې باید ته اوس د سنټر څخه ولاړ سې وخت پرته دی نو ته بیا دا د سره شروع کوې نو خو په نیم ساعت کاپي کېږي یو پاوج یې پر دې چر کړ نو یا ته یې هایبرنیټ کړه سبا چې رالې بېرته د هغه ځای څخه درته شروع کېږي مثلا ځینې وخت موږ ډاونلوډ یو شی کړي په پوهنتون کې مثلا هغه یو ویډیو مثلا 800 ام بي 800 ام بي بیخي غټه ویډیو ده مثلا په یوه ورځ کې نه ډاونلوډېږي نو نیمه د انټرنیټ سلو یې نه ډاونلوډېږي که انټرنیټ شي په یوه ساعت کې هم ډاونلوډېږي نو زه یې نیمه یې نن ډاونلوډوم نیمه یې سبا ډاونلوډوم خپل کمپیوټر هایبرنیټ کوم سبا چېرته رالم چې ویلګم بېرته د هغه ځای راته شروع کېده دا د هایبرنیټو د سلیپ وظیفه ده نو ته چې سلیپ کوئ مه هایبرنیټ کوئ چې د هایبرنیټ وظیفه به دا وي چې چارج به مو نه مصرفېږي همیشه باید کمپیوټر چی شي هایبرنیټ شي اوس یې نه هایبرنیټ کوم که چېرې هایبرنیټ کړو هغه زموږ ریکارډینګ ټوله بندېږي او کیبورډ بیا به وروسته درته چې درس خلاص بیا به درته غږ او دا هم د کیبورډ دی که غواړې چې کیبورډ که په کومه ژبه دی په پښتو دی که په انګلیش دی پښتو ته یې واړه ژبه چې پښتو سره که انګلیش ته اړی انګلیش ته وړي اوس که غواړم چې چینج پی سي سیټینګ یا د کمپیوټر په سیټینګ کې تغیرات راولو پر ده باندې کلیک وکړه چې لومړی دلته موږ چې لرو لاک سکرین لرو لاک سکرین دا معنی کله چې ته کمپیوټر وایي لاک یې چې کمپیوټر ولګئ چې لاک ځې نو سکرین باندې چې درته ښکاره کړم دغه عکس به درته ښکاره کېږي ورته دا عکس مې نه دی په کار دغه عکس راته ښکاره کړه دا عکس به ښکاره کېږي دا عکس مې نه دی په کار دغه عکس راته ښکاره کړه هر عکس ته راولي هغه عکس درته راولي او تاریخ هم درته ښیي چې مثلا 9 بجې چې په 28 بالا ساټرډې د شنبې ورځ دی د مې میاشته 2 تاریخ دی زه ورته همدا عکسونه مې نه دي په کار نو براوس یو بل عکس راته راوله هغه عکسونه به تور تو ګورې چې په هر ځای کې هغه عکسونه پراته وي تور ته دغه عکس راوله مثلا زه ورته یم فرض کړه دغه عکس راوله کله چې ته کمپیوټر لاک یې نو په اتوماډل به تا ته هغه عکس راځي دا عکس مې نه دی په کار یا بل عکس راته راوله ویې ګورې چې په هر ځای کې عکسونه پراته وي ته دغه عکس راوله چې وځې که هغه عکس به درته راسي په دې ځای دا چې کله کمپیوټر لاک بیا وروسته درته ښکاره کوم اوس که لاک هم باره بیا زموږ ریکارډینګ بندېږي صحیح دی وروسته درته ښیم نو دلته کول چې ته د سکرین لاک ورته وټاکي چې هر رقم ستا خوښ ته کول چې هغه ورته وټاکي دا عکس راولي هر عکس چې راولي ته کول چې راولي زه ورته دا عکس راولو اوکې که هغه عکس په اتومات ډول درته راسي او دلته سټارټ سکرین لرو کله چې زه کمپیوټر ولګوم نو سره کوم عکس راولم نی مثلا کله چې تاسو کمپیوټر ولګوئ اول د واره سرچ یو شی کوئ رنګ یې داسې شین رنګ درته معلومېږي ورته دا داسې رنګونه راوله ښایسته ښایسته ډیزاینونه رنګونه ستا کول شي چې راولي ګوره داسې رنګونه به کله چې ته کمپیوټر ولګوې نو بیا به دغه رنګونه درته راسي دا دي ګوره عین هغسې رنګ درته راغلی دا د دې ځای څخه موږ دلته ټاکلی شو او هغه سکرین لاک یې نه عملي کوم په دا خاطر چې زموږ ریکارډینګ بیا بندېږي راته نو دلته کولی شئ چې هر رقم رنګ ستاسو خوښ ته هغه ورته وټاکئ ورته دا رنګ راته وټاکئ یا داسې رنګ راول هر ساده رنګ راول نو هر رنګ ستاسو خوښ ته هغه رنګ ورته وټاکئ هغه رنګ به درته راسي وینډوز لوګو پریس کړئ هغسې رنګ هغه رنګ چې تاسو ورته ټاکئ بیا تاسو خپل ورته وټاکئ مثلا زه ورته همدا رنګ او دلته اکاونټ پکچر دی دغه ستا د اکاونټ پکچر دی نه کله چې تاسو کمپیوټر ولګوئ هغه تاسو وایي چې پاسورډ ولیکه تاسو پام پر کړي پر هغه باندې نو دلته تاسو کولی شئ د هغه عکس دلته بدل کړئ اوس دا عکس دی براوز ته راسو ته دا عکس مې نه دی په کار هر ځای کې چې عکسونه پراته وي هغه عکسونه ورته انتخاب کړئ هغه عکس خپله په اتوماډل ورسره راځي کیمرا یا په کیمرا باندې عکسونه راته واخله ستا د کمپیوټر کیمرا درته پاله کېږي ستا د کمپیوټر څخه په کیمرا باندې عکس درته اخلي هغه عکس ورسره راځي او که چیرې د پیپل څخه یې راخلې پیپل یعنې هغه ستا د فیسبوک انډیوالان په دې ځای کې چې ستا سره یې که غواړې چې دغه څخه یو عکس راواخلې بیا د څخه موږ استفاده کوو ته د دې ځای څخه عکس راواخله پر د باندې کلیک وکړه پی سي سیټینګ ته راسه ورته د پیپل کې وګوره عکسونه سته کوم عکس غواړې دغه عکس وایي تا ورپورته کړي دغه عکس غواړې که یا نو زه ورته همدا عکس رانږدې کړه دلته کول چې دا عکس رانږدې کړې دا عکس رانږدې کړې دا معنا چې اوس د هغه روښانه چې دی یوازې دغه ځای درته راځي نور به د میز دا ایښی به نه ورسره ډیجیټل چې لرې کړه څخه لرې کړئ او که پر ده باندې کلیک وکړئ دی به زوم ټو پیچ به کړي یعنې عکس مکمل درته راولي بعضې سیو یې کړه په اتوماډل پورته راسي که چې ډیلیټ یې کړه یو غواړې چیز کړه کینسل باندې کلیک وکړه که چې براوز باندې کلیک وکړي یعنې نور عکسونه راته راوله زما سره په کمپیوټر په هر ځای کې چې عکسونه سره یې هغه راته راخلاص کړه ډیجیټل چې ټیک اپورټ او په کیمرا باندې عکس واخلې په کیمرا به عکس ترې واخلې ریموو د عکس له منځه یوسه هغه عکس یې د منځه یوړي زه ورته هم ډسکټ ایست دی که دا تغیرات مې نه دي پکار
چینج پیس سیټینګ ته راسئ یوزر پسې درته یم که بس ده چیش درس مو ویلی چوی بس دا وایو یوزر ته راځو یوزر خپل استعمالونکي ته ویل کېږي سیدي موږ چې کله کمپیوټر لګوو موږ ته چې کله کمپیوټر داخلېږي هلته زموږ څخه یو یوزر نیم غواړي وایي کمپیوټر ته داخل سه دا در سره ولیکئ کې لیکئ موږ ته یوزر چې جوړو درې ډوله یوزر جوړولی سي یوزر خپله چی ته ویل کېږي یوزر لغوي معنا استعمالونکي ته ویل کېږي هغه کس چې د کمپیوټر باندې کار کوي دغه کس ته یوزر ویل کېږي یعنې کارکوونکي چې کمپیوټر باندې کار کوي نو موږ ته یوزر په هغه وخت کې جوړوو چې د یوه کمپیوټر څخه 2 یا 3 کسان کار اخلي نو موږ ته 2 یا 3 یوزره جوړوو مثلا شاګردان چې سنټر ته راځي زه خپل یوزر جلا لرم زه چې خپل کشر ورته خپل کمپیوټر کوم چې زما کمپیوټر کار وکړه د دپاره جلا یوزر لرم باید دی زما شان ونه ګوري نو موږ د اکاونټ څخه استفاده کوو ډېر مهم دي نو 3 ډوله اکاونټ جوړولی سي یو اډمنسټریټر اکاونټ جوړولی سي یو سټنډرډ او یا هم لیمیټډ جوړولی سي او بل ګیسټ جوړولی سي دوی فرق لري په رایټ کې فرق شته رایټس یعنې د دوی په حقوق کې فرق شته چې رایټ څونه چې اډمنسټریټر څونه رایټ لري سټنډرډ څونه رایټ لري او ګیسټ څونه رایټ لري مثلا اډمنسټریټر خپل اداره کوونکي ته ویل کېږي که چېرته څه اډمنسټریټر یوزر جوړ کړي دی فل رایټ لري فل رایټ دا معنا چې په کمپیوټر کې د هر څه کنټرول لري هر څه واک لري په کمپیوټر کې هر څه تغیرات دی که وغواړي چې په کمپیوټر کې راولي هغه اډمنسټریټر یوزر کولی شي یعنې اډمنسټریټر یوزر په کمپیوټر کې هر څه تغیرات راوستلی شي سټنډرډ یا معیاري او یا هم لیمیټډ یعنې اجازه ورکړل شوې دا محدود ته ویل کېږي دي یو څو محدود تغیرات راوستلی شي د کمپیوټر په سیسټم کې تغیر نشي راوستلی مثلا دی نشي کولی چې یو نوی یوزر جوړ کړي مثلا زه که غواړم چې یوزر جوړ کړم که چېرې زه اډمنسټریټر یوزر ولرم زه کولی شم چې ګیسټ لیمیټډ جوړ کړم اما که لیمیټډ ولرم بیا اډمنسټریټر نشم جوړولی یعنې دی محدود کار کولی شي او ګیسټ خپله لغوي معنا یې میلمه ته ویل کېږي دي ګیسټ په کمپیوټر کې هېڅ تغیر نشي راوستلی پاسورډ نشي بدلولی یو پروګرام نشي انسټالولی پروګرام نشي ډیلیټولی ځینې وخت تاسو کمپیوټر ته ناست یاست یو پروګرام نه انسټالیږي او په دې خاطر چې تاسو په ګیسټ یوزر کې یاست یا مثلا ځینې وخت تاسو په یو شرکتو په یو غټ دفترو په بانکو کار کوئ ته خپل کمپیوټر ته ګیم ور انسټالوي ورې نه انسټالیږي ولې ځکه چې هغه دې بند کړي تا ته یې ګیسټ یوزر درکړي اډمنسټریټر تا ته کار نه درکوي ځکه چې اډمنسټریټر خو بیا ته هر څه تغیر راوستلی شي نو که چېرې تاسو اډمنسټریټر یوزر جوړ کړي په کمپیوټر کې هر څه تغیرات راوستلی شي کوم سټنډرډ جوړ کړي معیاري یا یو څو محدود تغیرات راوستلی شي ګیسټ هېڅ تغیر نشي راوستلی دا داسې معنا لري لکه په مکتب کې مدیر شاګرد او استاد ګوره مدیر په مکتب کې هر څه تغیر راوستلی شي نو هغه ته اډمنسټریټر ویل کېږي سټنډرډ لکه استاد یوازې په خپل سیم کې تغیر راوستلی شي یعنې محدود دي او ګیسټ لکه شاګرد تاسو خوران هېڅ تغیر نشي راوستلی شی نشي کولی مازې ناست یاست یا ګیس لکه میلمه چې کور ته میلمه ورسي ورته وایي چې دا شی راته راواخله دا راواخله اماز ډوډۍ خوري بالا پسې کار نه لري نو موږ ته دا 3 ډوله یوزر نو څنګه کولی شو چې دا جوړ کړو کنټرول پینل ته به داخل سي تاسې یا که کنټرول پینل ته داخل سي او یا هم که د دې لارې څخه فرق نه لري که د دې لارې څخه نو دلته راځو موږ تاسو د کنټرول پینل د لارې داخلېږو کنټرول پینل به راخلاص کړئ دلته به تاسو یوزر اکاونټ پیدا کړئ دا دی یوزر اکاونټ ګوره د انسانانو شکلونو مثلا پر ده باندې کلیک وکړئ دلته وایي منیج انادر اکاونټ یو نوی اکاونټ جوړی زه ورته مو پر ده باندې کلیک وکړئ کوم اکاونټ جوړی زه ورته هم ایډ ا نیو اکاونټ یو نوی اکاونټ راته جوړ کړه کله چې ته نوی اکاونټ جوړی په اتومات ډول دی دغه درته راخلاص کړي دې ځای نو دلته موږ ایډ یوزر لرو یو نوی یوزر راته جوړ کړه پر ده باندې کلیک وکړه دی وایي دغه نوی یوزر چې ته جوړی په کوم نمبر سره جوړی ځینې وخت انسټالیشن په وخت کې ته څخه دغه یوزر نیم هم غواړي د انسټالیشن په وخت کې چې کوم پاسورډ تاسو ورکړئ هغه یې څوک نشي ماتولی ماتېږي نه بیا انسټالیشن په وخت کې تاسو پاسورډ ورکړئ ماتېږي نه امکان نه لري چې مات شي ماتېږي سافټویرو په واسطه ماتېږي اما که چېرې تاسو دغه پاسورډ کې دا هر څوک ماتولی شي دي
مثلا موږ سافټویر لرو په اسانۍ سره یې مات کولی سو. نو دغه یوزر نیم په کوم نامه سره جوړی؟ زه ورته د سټوډنټ په نامه یې جوړ کړه STUDENT د سټوډنټ په نامه یې جوړ کړه. پاسورډ ورکوې که یا که چې پاسورډ ورکړي دا معنا لري چې بیا چې ته راخلاصوې هلته به ستا څخه پاسورډ غواړي چې پاسورډ ورکړي. که چې پاسورډ نه ورکوي مې ورکړو زه ورته هماره کړه 1 2 3 دا پاسورډ 2 وارې غواړي په دې خاطر چې دا کنفرم سي چې هغه پاسورډ ته اول کې هغه د هغه رقم دی که نه دی. 1 2 3 پاسورډ کړه. او دلته پاسورډ هاینټ دی. هاینټ یعنې موږ د یاداشت په خاطر کوو چې زموږ په یاد سي یو مثلا یو دا معنا چې 1 2 3 پاسورډ داسې نه چې 1 2 3 ته مکمل ولیکې چې بلکې خوار یو په پیش چې پاسورډ 1 2 3 دی نو ژر یې راخلاصي. ستا د یاداشت په خاطر تا یو ولیکي په دې خاطر چې هلته بیا تا در په یاد کړي چې پاسورډ تا 1 2 3 ورکړي. نیکسټ که اکاونټ جوړ سو دلته درته وایي دغه دی وایي دا لاکل اکاونټ دی. لاکل اکاونټ یعنې لیمیټډ دی محدود دی یو څه تغیر راوستلی سي. د کمپیوټر په سیسټم کې پول اتارټیز نه لري یعنې پول رایټ نه لري چې دی په کمپیوټر کې هر څه تغیرات راولي. او دا ټیک مارک چې ورکړي وایي از دیس ا چایلډ اکاونټ نو آیا دا د یو کوچني اکاونټ دی یعنې لیمیټډ دی. ټرن آن family safety to get report of their PC use دا یوازې په وینډوز 8 کې کیږي سي دی. دا ټیک مارک چې ورکړي دا معنا لري چې دا د کوچني دپاره دی نو ته د فیملی سیفټي پر اپلای کړه چې هر کار کې دغه ریپورټ چې باید جمع سي چې بیا وروسته موږ ته وایي په کنټرول پینل کې نو هر څه چې دغه تغیرات راوستل په کمپیوټر کې هر کار دی وډ راخلاص کړي کیسې راخلاص کړي فلم یې کتل ویډیو کتل د ده ریپورټ جوړیږي چې په دغه تاریخ دا شی راخلاص کړي په دغه تاریخ دا شی کله چې بیا مشر راسي چې ګور د کم شی کتل دي اته میسج کوي چې دا شی کتل دي نو دا بیا دی خو دې جوړولی نه سي دا اکاونټ دا یوازې تاسو اډمنسټریټر د جوړولی سي. کله چې اډمنسټریټر اوس ما دا اکاونټ د جوړ کړي دا ټیک مارک ورکړي بیا تاسو دا کې تغیر نه سي راوستلی ځکه چې تاسو د جې رایټ نه لرئ یعنې د جې حقوق څه سر نه سي دغه کې پوه نه شئ. اوس که دغه سټوډنټ یوزر هر څه کار کوي په کمپیوټر کې ما ته به معلومیږي چې په دا تاریخ یې دا شی راخلاص کړي په دا تاریخ یې دا شی راخلاص کړي. تاسو کولی سي د ده د لارې څخه یې جوړ کړي. او که ته ورته راغلی چې ګیسټ یوزر ګیسټ اکاونټ از اپ دلته ګیسټ اکاونټ اپ دی فعالی کړم درته مو فعالی کړه ټرن آن فعالی کړه. ګیسټ ټرن نور شی نه کوي ګیسټ یوزر هم درته فعال سو. کله چې کمپیوټر ولګې ستا دپاره به 100 اکاونټ جوړ سوي 4 اکاونټ دي چې یو اډمنسټریټر اکاونټ دی چې هغه پاسورډ پروټیکټ دی بل د جانان په نامه سره دی دا لاکل اکاونټ دی بل د سټوډنټ په نامه سره دی چې دا هم لاکل یعنې لیمیټډ دی خو پاسورډ ورکول سوی دی پاسورډ پروټیکټډ او بل ګیسټ یوزر دی سي دی چې ته کولی شې ګیسټ یوزر څخه استفاده وکړې. ایډ نیو اکاونټ بل اکاونټ هم جوړولی شي پر ده باندې کلیک وکړه ایډ اکاونټ ته راسه کولی شي هر څو اکاونټ چې ته غواړې جوړولی شي فقط دغه ته به راسو دغه به راوایي پر ده باندې مې کلیک وکړئ چینج د اکاونټ نیم یا دا نوم واړو په جانان په نامه سره یې نه جوړوم دا چا په نامه سره جانان هغه په نامه سره یې جوړوم چینج یې کړه نوم یې جانان هغه ته ورکړه. کریټ ا پاسورډ ده ته پاسورډ ورکړه غواړم چې زما په اجازه یې راخلاص نه کړي نو دلته پاسورډ ورکړئ مثلا ورور مې دی یو مې احمد دی بل محمود دی یو ورور دپاره کوم چې د احمد په نام بل محمود دی محمود به د احمد د یوزر نه سره خلاصولی احمد به د محمود نه سره خلاصولی نو دلته راس پاسورډ ورکړئ 1 2 3 ورکړئ هر شي پاسورډ ورکړئ جان دلته جیل کوم کله چې مثلا زه خلاصوم ما څه پاسورډ غواړي چې دا پاسورډ لري. سیټ اپ فیملی سیفټي پر اپلای کوي که یا که چې فیملی سیفټي پر اپلای کوي دلته به پر اپلای سي نو چې هر څه تغیر در راوستي تا ته معلومیږي دا بیا وروسته وایي د خیر سره څه کار کوي. بس به کو دغونده سي دي اوس درته راځم